قرآن یوازې یو داسې خاص کتاب دی کوم چې انسان ته تر اوسه معلوم شوی. د ټول اسلامی مذهب بنیاد په دې یو کتاب باندې دی. قرآن ته د الله مستقیمه وینا هم ویل کیږي، کوم چې وروسته د لیکلو په شکل کې جوړه شوې. دا اخري وینا ده کوم چې الله سبحانه و تعالی را لېږلې د ټول انسانیت دپاره. آیا څه شی قرآن ټولو نه خاص جوړوي او موږ څنګه پوهیږو چې دا د طرفه د الله نه دی؟ ساینسدانان په دې کې کامیاب شوي دي چې معلوم کړي چې موږ کوم برخه د دماغو استعمالو کله چې موږ دروغ وایو او غلا کوو. دا معلومول صرف په نوې ټکنالوژي باندې ممکنه وه. له دې امله یو مهم نمایندان زموږ د دې تندي د پاسه دي کوم ته چې سینګولیټ جایرس وایي. دا په ډیرو کارونو کې شامل وي، خو چې کله موږ وپیژنو که چیرې دا برخه موږ د دماغو نه وباسو نو خلک به په بهترینه طریقه غلا نشي کولی. اوس راځئ چې 1400 کاله مخکې لاړ شو، هغه ځای ته چې عربیا ورته وایي. الله سبحانه و تعالی د سوره العلق آیاتونه راولېږل خپل پیغمبر علیه السلام ته، کوم کې چې هغه غیر مسلم ذکر کوي چې د الله د نښو نه انکار کوي. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. په دې آیتونو کې د سر اغزي ته اشاره کیږي کوم ځای باندې چې ډېر وخت راخیږي او دا د تندي د پاسه وي. قرآن زموږ د سر د برخې ته دروغجن او ګناهګار وایي. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ډېر کافر شک کوم کې وایي چې مسلمان د دې آیاتونو غلط تشریح کوي او ساينس پکې فټ کوي. اوله خبره چې دوی د عربي یو لفظ هم نه پوهیږي نو دوی هیڅ نشي کولی چې موږ ته صحیح مطلب وښیي د قرآن، او دویم چې موږ هیڅ نه دی ویلي چې قرآن ساينس لري. موږ وایو چې قرآن صرف ساينس لري. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. بعضې خلک به وایي چې دا یوه نښه اتفاقاً ده، نور نشته. موږ غواړو چې د هغوی نه دا پوښتنه وکړو چې آیا دا نښې هم اتفاقاً دي؟ یو صدۍ نه په ساینس کې د ګوتو نشانونه ښه معیار لري. او دا چې د ګوتو نشانونه په اول کې د مور په خېټه کې جوړیږي. فشار د امنیوټیک فلویډ او غټوالی د ګوتو د وجې نشانونه جوړیږي، او په ډیرو عواملو کې د هر چا نشانونه هغه خاص وي. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. غیر مسلم دا شک کوي چې د انسان بیرته پاسېدل نشته په قیامت کې، او بحث کوي چې څنګه زموږ اډوکې ښخ شي نو بیا بیرته هغسې نه جوړیږي څنګه چې د مرګ نه مخکې وو. خو په دې آیت کې الله جواب ورکوي چې زه نه صرف ستاسو اډوکې بیرته جوړوم بلکې ستاسو د ګوتو نشانونه هم بهترین جوړولی شم. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر. ساینسدانان وایي چې د مریخ په سطح باندې روانې اوبه ښکاره شوي دي، نو اوبه امید پیدا کوي چې په دې مریخ کې به ژوند دوام لري. زموږ په نظام شمسي کې چې اوبه پیدا شي نو یو ورځ به هلته ژوند دوام ولري. هغوی وایي د ژوند دپاره 3 شیان مهم دي. اول، طاقت لکه د لمر. دویم،
عضوي کیمیايي ټوکي، او دریم اوبه. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون